لس سلوټونو کا په ولاړه به یو لس سلوټونو وکې ستا دریم پنشمنټ اغل ته شاته ودرېږه ډبل راتلو پورې یا مخ تور کا ټولو لیکې اکرام تو لیکې یس یا نو ازمري رولی اکرام بای اے خبر اور اے پے اوس ته دا مخ داسې کا اوس به زه داسې داسې سپا کمې اے تاسې به اوس سپا کم په جبا وای دا بدرنګ سړی ډیر مینه ناک وي دا خبره رښتیا ده قسم دې ما باندې ډیره ګرانه ما باندې دومره ګرانه کنه په درو انچه بولا ګرانه را باندې قسم دې ګرانه را باندې ما باندې دومره ګرانه کنه انچه مينو کو بس سمونو کو اکرام تاسو دې کې کنه یس یا نو یس یا نو اجنه اپه نا مخت دا سو اخر ما شي کوګه چکونه به والم تارين کوم در نه سي خار ادم خوري ادم خور نیم کنا ادم خور نیم زه پښتو فلم کې ځان ادم خور ساس کا زه پښو خور يم کنا زه دا سي خرما اپه دلته فولې مې ګروپ وایي په لوان دوه یې سمشه مانا غي اوقات نشته نو ته ما تر داسې بې اوقاته دو مخلې ای اوقات نشته ای څوک څه کې حساب نه نو دا په ټول ټیک ټاک کې مې دا کسان بدي شي فولې مې دا د زمران دی بل ا دا د زمران دی قسم دی دې کړه د زمران دی کړه دوی ته دومره ټارګټ کړي و کنه دا مخ زمنګ دغه سي ځای کې فلټر لګي آی تا دا نه نه دا د زمران دی د زمران دی د دوی هغه لیول هم نوی دا ولې لیول نشته کنه دی اوقات نشته میچون کې کنه یار دا ولې نشته یار ولا بس بوکو یار دا خو دا چا دا خوخه نی خدا یو دو دا کوس پټا خزامن راغلو زی پدی شیرا واړو اپ ها یا د زمنګ براډ کینن ولې گیفت هر ناراضی نن نن یو خبره تو کوم